السلام علیکم سټوډنټس نننی چې زمون کوم لیکچر دی نو هغه دی په بیلنس او ان بیلنس فورسز باندې په تیر کلاس کې موږ کانټیکټ او نان کانټیکټ فورسز ویلو ټیک ده هغه نه مخکې کلاس کې موږ فورس ډیفینیشن کړی نو په کار ده چې تاسو اول هغه وګورئ ځکه چې ته فورس نه پیژنې نو ته بیلنس او ان بیلنس فورس څه وپیژنې نو په کار ده چې ته ډاینامیک 01 او ډاینامیک 02 خامخا وګورئ چې ته فورس اول وپیژنې بیا کانټیکټ او نان کانټیکټ وپیژنې نو ډاینامیک 03 چې هغه ته موږ وایو بیلنس and unbalanced forces په دې به ان شاء الله خامخا پوهیږي نو زه به اول هیډینګ ولګوم بیلنس فورسز balanced forces بیلنس فورسز به څه ته وایي چې کله زموږ سره په یو باډي باندې کم فورسز لګي او د هغې موږ ویکټر سم واخلو ویکټر سم مین چې ساين سره انکلود کو ویکټر سم یې موږ واخلو د هغې نه ریزلټنټ زموږ سره 0 راشي نو موږ به وایو په دې باډي باندې بیلنس فورسز عمل کوي اوس موږ دا نه وایو چې 2 بای 3 بای 10 بای 15 بای هیڅ خبره نه ده چې هر څومره خو چې ویکټر سم 0 نو به زموږ سره کم فورسز وي بیلنس فورسز وي نو زه اول دا ډیفینیشن لیکم ها ډیفینیشن اول لیکم دې سیټ ته بیلنس لیکم هلته به ان بیلنس ولیکو ګورو که نه چې په دې طرف کې راځي که نه the vector sum of all the forces acting on a body is 0. The forces are said to be balanced forces که د فورسونو ویکټر سم 0 نو زه به وایم چې دا فورسز څه بیلنسډ فورسز وو که کله نه وو نو هغه په ان بیلنس کې مونږ وایو چې په یو باډي باندې فورسز لګي او د دې ویکټر سم زموږ سره 0 نو مونږ وایو دا فورسز څه دي بیلنس فورسز دي زموږ سره وګورئ دا یو باډي ده او په دې باندې فورس لګي د دې یو سایډ نه 10 نیوټن او د دې سایډ نه هم په دې باندې لګي 10 نیوټن نو که موږ وګورو ویکټر سم موږ داسې نه سم خبره صرف نه کوو صرف سم مې نه ویلی ویکټر سم مین موږ به پکې ساين انکلوډ کوو کارټیشن کوارډینیټ سیسټم کې موږ ویل دي چې د دې نه ښی سایډ ته کم فورسز وي هغه به پازیټیو وي او چې لیفټ سایډ ته کم فورسز وي هغه به صحیح نیګیټیو وي نو که ته دې فورس ته وګورې نو دا زما سره دی پلس 10 نیوټن او دا زما سره لیفټ سایډ ته دی ماینس 10 نیوټن نو چې زیره دې سم واخلم خو کم سم ویکټر سم پلس 10 نیوټن او ماینس 10 نیوټن د دې سم زما سره څه راغی 0 راغی نو زه داسې ویلی شم چې په دې باډي باندې چې دا کم فورسز عمل کوي نو دا زما سره کم فورسز دي بیلنس فورسز دي کم فورسز دي بیلنس خو اوس دوه ضروري نه دي دی خو وګورئ زما سره یو باډي ده په دې سایډ باندې یو فورس لګي 10 نیوټن بل لګي زما سره 10 نیوټن او یو لګي زما سره 30 نیوټن او د دې سایډ نه لګي زما سره یو فورس لګي 50 نیوټن صحیح شو اوس دې ته وګورئ د دې زه ویکټر سم اخلم دا 50 نیوټن فورس ما سره دی پازیټیو پلس 50 نیوټن او پلس دی خو وګورئ د دې سایډ نه 10 نیوټن او 30 نیوټن نو 10 پلس 10 پلس 30 نو 50 نیوټن د دې سایډ نه لګي خو د دې سایډ به سایډ والا به زه ماینس 50 نیوټن واخلم ځکه چې د دې دوه دریونو ډایرکشن نیګیټیو ته دی مطلب په کارټیشن کوارډینیټ سیسټم باندې لیفټ سایډ ته دي نو دی خو تاسو وګورئ پلس 50 نیوټن او ماینس 50 نیوټن د دې سم هم زما سره 0 راغی نو زه ویلی شم چې دا فورسز کم دي بیلنس فورسز دي بیلنس مطلب دا نه چې یو به د دې سایډ نه لګي یو به د دې نه لګي نه چې ویکټر سم 0 نو دې فورسز ته به زه څه وایم بیلنس فورسز چې فورسز کله بیلنس وو نو باډي به په کم کنډیشن کې په بیلنس کنډیشن کې نو زه اوس دا خبره لیکم ښه چې انډر بیلنسډ کنډیشن بیلنسډ فورسز under balanced forces the body या the object will be in balanced condition ما دا نه دی ویلي چې په باډي باندې به فورسونه 0 وي په باډي باندې به فورسز وي خو د فورسز ویکټر سم به 0 وي او ما دا هم نه دی ویلي چې یو سایډ ته یو فورس بل ته هم وي دې سایډ نه یو فورس لګي او د دې نه 3 لګي خو چې ما یې ویکټر سم معلوم کو زما سره ویکټر سم 0 راغی نو ما وویلو چې دا کم فورسز دي بیلنس فورسز دي او د بیلنس فورسز انډر چې کم باډي هغه په کم کنډیشن کې په بیلنس کنډیشن کې وي په څه کې وي په بیلنس کنډیشن کې چې
چې کله په باډي بیلنس کنډیشن کې نو څه چل وي دغه چل وي چې باډي او په بیلنس کنډیشن کې نه داسې چل وي دی خو ګورئ په بیلنس کنډیشن کې زما سره دوه خبرې پاسبل دي ایک نمبر انډر بیلنس کنډیشن under balanced condition the body will be at rest یا په باډي پر ریسټ کې چې کله کنډیشن بیلنس نه باډي او پس کې پر ریسټ کې آر ان uniform motion in one direction یا به باډي زما سره په یونیفارم موشن کې په یو ډایرکشن کې د سینه چې سیده سپیډ به صرف سیم یو تاویږي راتاویږي بنا نه چې کله باډي زما سره په بیلنس کنډیشن کې وانه یا په ریسټ کې او یا په سکی په یونیفارم موشن بکای خو په سرګم ډایرکشن کې په ون ډایرکشن کې لکه دی خو ګوره زما سره یو چیر پروت دی پس مکه باندې دا زما سره یو چیر دی ٹھیک شو یو چیر دی کورسۍ د دوته لیکم خط چې پیژنې چې چیر دی د سینې تاسو چې دای بل څه جوړ کړی چیر دی صحیح ده کنه دا چیر دی چیر ٹھیک شو اوس دا چیر زما سره په دې باندې دوه فورسز لګي یو د دې چیر ویټ دی ویټ ښکته ٹھیک شو کنه یو د ازمکه په دې باندې نارمل فورس لګي پورته او دوانه فورسز میگنیچیود به همیشه لپاره صحیح برابر وي چې دا زم سره په دې کنډیشن کې ویټ او نارمل فورس به صحیح برابري ویټ از ایکوال ټو نارمل فورس فار ایگزامپل ویټ دی 10 نیوټن او نارمل فورس هم دی 10 نیوټن دوانه به صحیح برابر وي چې زره دی ویکټر سم معلوم کوم ګوره نارمل فورس پورته دی نو زاغه ته پلس 10 نیوټن او ویټ ښکته دی ته ماینس 10 نیوټن ته دې زما سره ویکټر سم سره 0 نو زم دا بیلنس کنډیشن دی په بیلنس کنډیشن کې او باډي پس کې پر ریسټ کې وي خو ضروری نه ها یا به پر ریسټ کې مالي کلی ریسټ آر دا آر مې بګل کړی دی نه زه ریډ مارکر باندې کر خطاو هم یا به زما سره پر ریسټ کې او یا به زما سره په یونیفارم موشن ان ون ډایرکشن یا به یونیفارم موشن کوي په یو ډایرکشن کې نه کدي خو ګوره زما سره یو غاړه روان دی دا غاړه روان دی صحیح ده او دا باډي غاړه زما سره روان دی بیخي په سټریټ لاین کې روان دی پس کې روان دی په سټریټ لاین کې سټریټ لاین او دا یونیفارم موشن کې روان دی 30 میټر پر سیکنډ سپیډ سره روان دی سپیډ د دې نه چینج کیږي څنګه روان دی 30 میټر پر سیکنډ نه میگنیچیود چینج کیږي نه ډایرکشن چینج کیږي د دې خدا مطلب نه چې په دې باندې فورسز نشته فورسز پښتا خو فورسز یې سړي بیلنس فورسز دي خو ګوره یو په دې باندې فورس لګي ایر ریزिस्टेंस ایر ریزिस्टेंस هوا په دې باندې سره لګي ریزिस्टेंस کله چې گاډي په رواني تر ایکسپریمنت کول شي د گاډي نه لاس بار ته وباسه ستاسو لاس په شاته او چې گاډي څومره تیزی کې دومره بداري ریزिस्टेंस کې تیزی کې با ایر ریزिस्टेंस په عمل کوي او بل د دې ټیر او د روډ په منځ کې یو فورس دی هغه ته وایي فریکشن او دا دوانه به کم سیټ ته لګي د شاته سیټ ته لګي دوسه ایگزامپل ویم فار ایگزامپل ایر ریزिस्टेंस فورس لګي 10 نیوټن مثال ویم ها ایگزیکټ ویل ما ته پته نه تاسو ټاپه پوهه کوم ایر ریزिस्टेंस څومره فورس لګي فار ایگزامپل 10 نیوټن لګي او فریکشن فار ایگزامپل لګي 40 نیوټن څومره فورس لګي 40 نیوټن نو کته وګوري ټوټل دی سیټ ته کم سیټ ته لیفت سایډ ته څومره فورس لګي 50 نیوټن فورس لګي کم ډایرکشن ته ماینس سایډ ته لیفت سایډ د ځکه نیگیټیو اخلم منفي 50 نیوټن ټوټل فورس دلته لګي خو په دې گاډي کې دنه یو شی لګیدل هغه ته وای اکسلریټر سو ته وای اکسلریټر صحیح شو او تا په دې اکسلریټر باندې خپکه خودا او دومره فورس دی ورکو چې دا فورس ته برابر شو د 50 نیوټن فورس برابر شو شاته چې کم فورس لګي مطلب ایر ریزिस्टेंस او فریکشن چې کم فورس لګي 50 نیوټن ته دومره فورس دی سیټ لګي 50 نیوټن دی خو ورې نو دا مطلب نه دی چې دا باډي بوس ولاړې دا غاړه په خپل ځبانه ودرېږي نه دا غاړه روان دی نو دا بوس رواني په یونیفارم موشن سره ان ون ډایرکشن به نه چینج کیږي ځکه چې باندې بیلنس فورسز لګي بیلنس فورسز چې لګي نو بیلنس فورسز کې وباډي یا پرست کې یا په یونیفارم موشن کې وي نه به تیزیږي نه به ستوکیږي نه به ډایرکشن بدلیږي ځکه چې بیلنس فورسز دوه د یو بل افیکټ کینسل کې نت فورس پینشتا چې نت فورس پینشته نو ډایرکشن کې دا هم په اولنی لیکچر کې ویل ډایرکشن چینج کول د لپاره د فورس ضرورت دی او په دې باندې د فورس شته نه
فورس شته خو ویکټر سم یې 0 دی نو مطلب نیټ فورس پې نشته چې نیټ فورس پې نشته نو باډي به خپل ډایرکشن نه چینج کوي نو زما سره د دې ویکټر سم څه راغی 0 راغی چې 0 راغی نو زه وایم دا بیلنس کنډیشن کې دی نو یا به یونیفارم موشن کې او یا به په څه کې په ریسټ کې نو دا غاړه په یونیفارم موشن کې روان دی ولې په دې باندې نیټ ایکسټرنل فورس نشته او کم فورسز چې په دې باندې لګي نو هغې نیټ سره ویکټر سم یې سره 0 دی دا په بیلنس کنډیشن کې دی نو زه اوس دا خبره لیکم چې balanced forces maintain the state of a body دا به د باډي سټیټ څه کوي مینټین به ساتي سټیټ به څنګه مینټین ساتي تعالی ما اگزامپل درکو که باډي پر ریسټ کې وا نو دا ریسټ والا سټیټ به مینټین ساتي چې کله به بیلنس فورسز لګي او چې باډي کله په موشن کې وا نو دا موشن والا حالت به مینټین ساتي نو زه وایم چې اټ مینټین دا خبره به اوس د کومه اټ مینټین اټ سټیټ maintains its state of rest the rest वाला state पे maintain साथी और यूनिफॉर्म मोशन वाला स्टेट पे मेंटेन साथी और यूनिफॉर्म मोशन द यूनिफॉर्म मोशन वाला स्टेट बता साथी मेंटेन बसाती और दी फोर्सेस तब बता मा दी फोर्सेस तब बता बैलेंस्ड फोर्सेस सब होता है बैलेंस्ड फोर्सेस मैथमेटिकल दलते यो खबर लिखमा दा जगे ښکاری کنه پدې ځکه شارټکټ لیکم मैथमेटिकल یو خبره بس کلاس بیا ډایرکټ دا دویم نمبر لیکو ان بیلنس فورسز دا ځکه ښکاری کنه ښکاری ښه زه داسې لیکمې چې اف نیټ is equal to 0 که فار ایگزامپل په باډي باندې نیټ فورس 0 ما فورس نه دی ویلې ګوره دلته فورس لګي دلته فورسونه لګېده خو نیټ یې څه شی 0 ویکټر سم یې 0 که اف نیټ زما سره 0 نو زه وایم چې چینج ان ویلاسټي به صحیح 0 په ویلاسټي کې به چینج نه راځي ما نه دی ویلي چې ویلاسټي به 0 وي دلته باډي روان ده ویلاسټي 0 نه ده خو د ویلاسټي کې چینج نشته مطلب په یونیفارم ویلاسټي سره روانه ده ویلاسټي ویکټر کوانټیټي دا په درې طریقو سره بدلیږي ایک نمبر میګنیچیوډ کې چینج راغی د باډي په ډایرکشن کې چینج راغی یا په دوانو کې چینج راغی نو دلته خو باډي په یونیفارم موشن کې روان ده نه تیزیږي نه سلو کیږي نه ډایرکشن بدلیږي نو یونیفارم ویلاسټي نو چینج پکې 0 دی زه وایم چې ویلاسټي کې به چینج صرف 0 ویلاسټي به صحیح یونیفارم وي سوي یونیفارم او چې کله په ویلاسټي کې چینج 0 یونیفارم ویلاسټي نو تا ته پته لګنه په دې سچويشن کې اکسلریشن زما سره صحیح 0 نو دا زما سره میتھمیټیکل کنډیشن دی د بیلنس فورسز د پاره د څه لپاره د بیلنس فورسز د پاره ته دا ولیکا او زه دا شی صفا کوم او اخلم د کومه د ان بیلنس فورسز د تلیکم